موضوع بیشتر بحث میکنیم با مهمانان شریک در بحث. عبدالهادی لیوال، فعال حقوق بشر. مهمانان عزیز سلام بر شما، شبتان بخیر. به بحث امشب خوش آمدین. آقای لیوال، شما چطور میبینین به وضع جاری که حالا سازمان مهاجرت جهانی مهاجرت در گزارشی گفته که شمار بیجا شدگان داخلی در افغانستان از سال 2012 تا سال 2021 به 6 میلیون میرسد که به اثر جنگ ها و رویدادهای طبیعی بیجا شدند. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته او د تورنیوز درنو لیدونکو ته. دقیقاً چې دغه لوی تحول سره چې په افغانستان کې راغی او تاسې مخکې یادونه وکړه چې 2012 نه 2021 پورې 6 میلیونه مهاجرین داخلي چې مختلفو ولایاتو ته او مرکز ته مهاجر شوي دي. دغه مهاجرین چې موږ تاسې یادونه کوو دا هغه مهاجرین چې سلسلهوار پخوانه یا طبیعي پیښو له امله راغلي یا جنګونه و هغه وخت کې دغه مشکلاتو په اساس دوی کډن شوي دي او مختلفو ساحاتو کې اوسیږي. هغه اټکل شکل ما یو کټګوري راغوستې چې 52 کمپونه په کابل کې دي چې مختلفو ساحاتو کې یا ساحې ما لیدلي چې کوتل خیرخانې طرف ته دا او ارزان قیمت ساحه او کارتینو ساحه او په ضمن کې چارې قمبر کې مختلفو ساحو کې اوسیږي. دوی بیا مختلف کمپونه لري چې په حدود د 10-12 کمپونه هره ساحه کې دي. نو دغه کمپونونه ما نږدې هم لیدل کړي دي. اساسي خبره دا ده چې په افغانستان کې یو بحراني حالات سره پخوا نه موږ مخ وو، ولې دغه تحول سره او دغه نوي حکومت سره ورځ په ورځ په زیاتېدو ده. ځکه کار روزګار نشته دی، خلک اقتصادي مشکلات ورځ په ورځ زیاتیږي او اکثره خلک چې مختلف ارګانونو سره کار کوو او هغه هم امتیاز او معاش اکثره نه لري او که لري هم هغه ځینې ادارو کې چې کار کوو هغې معاشونه نسبي شکل کم شوي هم دي. نو هغه څه چې د دوی هغه ضروریات دي پوره کیږي نه اوس شرایطو کې. نو اړتیا دا ده دغه شرایطو کې چې باید نړیوال او زموږ فعلي حکومت چې کوم مشران دي کوم سران دي باید دوی سره مرسته وکړي، دوی سره کومک وکړي. هغه په هر نوع یې چې نړیوال هم دې ته قانع کړي چې باید نړیوال سازمانونه هم مهاجرینو سره په کل کې ټول افغانانو سره موږ دغه شرایطو کې چې اوس قرار لرو دا نه چې یوازې مهاجرین په افغانستان کې دغسې بحراني حالات او مشکلاتو سره مخ دي، په کل کې ټول افغانان موږ داسې ډېر یو اضطراري حالات سره مخ یو. برخورد بین روی جهان بیشتر بحث کنیم چون نگرانی های درشتی را خودشان مطرح میکردند. وضعیت افغانستان بارها میگفتن افغانستان بحرانش به طرف بدتر شده میرد. به تازگی سازمان ملل هم همین موضوع را گفته که چطور برخورد میکنن با افغانستان؟ برخورد اوس شرایطو کې چې وینو د افغانستان سره برخورد ښه نه دی، ځکه درسته ده چې دا یو نوی نظام دی، یو نوی حکومت دی. حکومت به موږ او تاسې په خپل ځای پرېږدو. هغه چې په کومه کټګورۍ کې قرار لري یا کوم شرط شرایط چې نړیوالو دي هغه باید حکومت هم پوره کړي. نړیوال هم باید دا بهانه ونه نیسي چې موږ افغانستان سره کومک نه کوو. افغانستان ملت سره، افغانستان د خلکو سره باید نړیوال مرسته وکړي، ځکه د اشد ضرورت دی. همدا اوس شرایطو کې موږ او تاسې ګورو اکثره خلک ماشومان کوچنیان خرڅوي، اکثره خلک دغه واټنونو ته چې وځي مختلفو ساحاتو کې ټول د خیرات خورونه دغه خلکو نه ډک دي. نو د اساسي علت یې همدا دی چې اقتصادي بحران دی، اقتصادي مشکلات دي. ښه ځوان به وي ولې هغې نه چې پوښتنه وکړي ولې ته خیرات جمعوې، ولې سوال کوې، علت به یې دا بولي چې ما ته کار نشته. انتظار ای را نداشته باشیم که جهان به بحران افغانستان واقعا رسیدگی میکنه. میخواین بگین که صادق نیست. دقیقا دا خو واضح خبره ده. ما مخکې مې یادونه وکړه اساسي مشکل زموږ او ستاسې افغانانو دغه مخکې هم دا مشکل موږ او تاسې لرل، هغه وخت کې هم رسیدګي نه کوله. اوس شرایطو کې یو بانه د خارجیانو نړیوالو ادارو دا وه چې امنیت نشته. اوس شکر الحمدلله دا ویلی شو چې امنیت په افغانستان کې شته، چې هر ګوټ ته که خارجي ځي که داخلي ځي نو فوق العاده موږ کولی شو چې موږ او تاسې سفر وکړو مختلفو ولایاتو ته چې هلته کلونه نه خارجیان تللی شو
شو، نه داخلي داسې ادارې تللی شول چې هلته حد اقل خلکو سره مرسته وکړي، کومک وکړي، عمل منفعه هلته پروژې تطبیق شي. دغه موارد دا فرصتونه مخکې نه ول. ولې خوشبختانه اوس کولی شي چې خارجیان ډېر په ډاډه شکل مختلفو ساحاتو ته، مختلفو ولایاتو ته خپلو پروژې تطبیق لپاره د افغانانو سره، بېوزلو سره، غریبو سره، فقراو سره د مرستې لپاره زمینه سازي شته. ولې دوی د دا بهانه نه کوي چې د اسلامي امارات د قواعد او قوانین چې د دوی کوم دي نه دي پوره کړي؟ تشکر. آقای لیوال، شما به این موضوع چطور نگاه میکنین؟ گره های این بحران در کجا میتونیم پیدا بکنیم برایش یک نسخه خوب بسازیم تا اینکه افغانستان از این وضعیت بگذره آهسته آهسته؟ زموږ ورور ډېر ښه مواردو ته اشاره وکړه او انشاءالله داسې څه به پکې پاتې نه وي چې زه تجدید نظر وکړم. خو بیا هم زما شخصي نظر دا دی چې افغانستان دغه 20 کلو کې موږ او تاسې دې نتیجې ته نه یو رسېدلي چې یو همه شمول چوکاټ جوړ کړو. اکثر چې ساختار د نظام یو محدود خلک نیسي، دغه 20 کلونه موږ دا موږ ته ثابته شوې ده چې ساختار د چوکاټ ډېر محدودو خلکو سره و. هماغه دغه 20 کاله یې استفاده کړې ده او دغه 20 کاله یې د ناسالم مدیریت له امله دغسې شرایطو تا موږ تاسې ورسیدو. فکر میکنید همین درماندگی از کجا میاد که در همین 40 سال نتونستیم به یک نتیجه برسیم؟ په لویه کچه که زه درته ووایم، همسایه‌ګانو او نورو بیروني کړیو لاس په افغانستان کې، په افغانانو کې دومره عمیق کار کړی چې موږ او تاسې خپل دغه سیستم او د خپل د سیستم مشران په اسانۍ نشو کولی چې موږ او تاسې اداره کړو. نو اساسي مشکل زما شخصي نظر باندې همدا دی. نو اوس فرصت د دې راغلی چې اوس دغه محدودیتونه چې و، د انحصاري قدرت چې و، دغه 20 کاله چې خلکو نیولی و، یو محدودو کسانو چې په ساختار کې ول، نو اوس لپاره دغه موږ امتحاني دوره چې کومه موږ تېره کړې ده، نو اوس دپاره باید اوسني کوم چارواکي چې دي، اوسني کوم مشران چې دي، نو دغه ساختار باید کلي شکل، مجموعي شکل، داسې یو شکل جوړ کړي چې اقلیت او اکثریت ټول ته په ساختار کې ځای ورکړي او حد اقل موږ او تاسې وکولی شو چې یو بل ته غیږه ورکو، یو بل ته مینه ورکو، یو بل ته په اخلاص مشترکاً دغه وطن جوړ کړو. ځکه دغه امتحانونه موږ څو دورې تېرې کړي نه، نور موږ او تاسې دې ته اړتیا نشته چې دغه تېرې دورې بیا موږ او تاسې ته راشي. نو اړتیا دې ته ده چې یو مشترک نظام، یو مشترکه پالیسي چې ټول اقوام، ټول قشرونه، ټول خلک پکې صحیح وي، موږ او تاسې کولی شو چې د بحران نه هم خلاص شو، دغه مشکلاتو نه هم خلاص شو او د دې مشکلاتو د مخنیوي لپاره هر څوک دا ځان وګڼي چې زه د دې مملکت اصلي مالک یم. نو چیرته چې موږ او تاسې اصلي ملکیت احساس وکړو، نو موږ او تاسې کولی شو چې دغه وطن هم جوړ کړو، دغه هیواد هم جوړ کړو، دغسې لوی مشکلاتو نه، بحرانونو نه وژغورو. که چیرته موږ او تاسې فراګنده شکل اوسو او په مختلفو اقشارو او مختلفو ډلو او په مختلفو احزابو وویشل شو، تقسیم شو او یو بل په ښه ووهو چې دغه 20 کاله هم دغسې جریان و، نو زه فکر نکوم چې دغسې موږ مشکلات حل شي. همونطور که شما گفتین باید گام‌ها برداشته میشد، از تجربات گذشته باید استفاده میشد که ما به یک راه درست‌تر قرار می گرفتیم. اگر همین وضعیت ادامه پیدا بکنه و مشکلات سیاسی و بحث تعامل با جهان موضوعش حل نشه و یا تعلل صورت بگیره و جهان روی خواستهایش استاد شوه، امارت اسلامی روی خواستهایش استاد شوه، این چه تبعاتی به زندگی مردم داره که هر روز انتقاد میکنن، شکایت دارن؟ زمونږ امید دا ده، زمونږ ارزو دا ده چې دغه 6 میاشتې یا 7 میاشتې چې زموږ او ستاسې دغه تحول نه وروسته تېر شوي دي، دې نه وروسته باید موږ ډېر اساس قدمونه واخلو، ځکه دغه لوی مملکت، دغه لوی ملت، دغه ټولو مسؤلیت، هر بحران چې راځي دغه سرانو په غاړه دی. د دوی په دغه هر موضوع چې راځي دې کې د دوی شریکان دي، ځکه د دوی مسؤلیت دی او د دوی وظیفه دا ده چې هر مشکل چې پیدا کیږي افغانانو ته، که فقر راځي، زموږ مشران د دې مسؤل دي او دا دوی باندې موږ حق لرو، باید انتقاد هم پرې وکړو، خپله غوښتنه هم وکړو. اوس باید اوس شرایطو کې چې دغسې بحراني حالات دي او دا وضعیت هم ابتدایي حالات دي، 6 میاشتې 7 میاشتې طبیعي ده چې 20 کالو کې موږ او تاسې دغسې نړیوالې ادارې وي، مختلفو اداراتو کومکونه کول، نړیوالو کومکونه کول، نیمګړتیاوې وې. نو
شپږ میاشتو کې طبیعي ده چې موږ دا به نشو ویلی چې دفعتاً مشکلات حل شي، ولې مشکلاتو لپاره باید جدي تدابیر ونیول شي او ټول امکانات چې څه دي مشران باید دې ته واداره اوسي او دې ته تلاش وکړي چې حد اقل یو زمینه سازی او فرصت دغه نیمګړتیاو ته ونیسي او دغه مشکلات د افغانانو حل شي. شما باورمند هستین که وضعیت افغانستان گام به گام به یک نتیجه میرسه؟ انشالله. بسیار زیاد تشکر. آقای لیوال، به جنبندی شما چطور میتونیم که هم در داخل زندگی کنیم و هم با بیرون به شکل مسالمت آمیز و با دنیا پیش بریم؟ چی باید شود؟ دقیقا بسیار موارد خوبی اشاره کرد. بیشتر برادر ما یادآور شد نظام، ساختار نظام همه مسئولیت ها به دوش مردم هستند، بزرگای ما هستند، ولی امید ما شما ای است که کادرای ما، جوانای ما و شما میبینیم باید به این جوانا یک امیدواری داده شود که هر روز از طریق مرز، از طریق هوایی زمینی فرار میکنن مردم. یک مشکل اساسی ما افغانای ما که یک موضوعی که آمد دفعتاً تصمیم میگیرن که باید ما و شما از وطن فرار کنیم. این رای حل فرار کردن رای حل نیست به نظر شخصا ما. رای حل است که بیایم مشترکاً ما و شما چیزی که ما داریم، چیزی که فعلی امارات اسلامی است اینا دارن، در کل افغانا ما و شما مشترکاً به کدام شیوه باید کار کنیم، کدام شیوه نظام خود جور کنیم، کدام شیوه وطن خود جور کنیم. او بیشتر برادر ما یادآور شد سیاسیون ما داریم، اقشار مختلف هستند، بزرگا داریم، کادرا داریم، جوانا داریم. از این باید ما شما درست استفاده کنیم. از این که درست استفاده کردیم یک بسیج ملی به وجود آمد، ما شما میتونیم از همین طریق با هموطنای خود که یک قناعت ما دادیم این را وادار به این ساختیم که یک همبستگی ملی به وجود آمد. بعد ما شما میتونیم که به ممالک خارجی هم ما شما قناعت بتیم و ضمن مردم خود ما قناعت بتیم. دیگه یک طرفه از یک طریق فکر کنم که نمیشه، رای حلش این نیست. تشکر از حضورتان مهمانان عزیز. عبدالهادی لیوال، فعال حقوق بشر، خوش آمدید به بحث امشب و همچنین محمد عمر نهضت، رئیس حزب اتحاد آزادی مردم افغانستان یا آما، شما به برنامه خوش آمدید. از شما سپاسگزارم و حال هم میان برنامه کوتاه داریم.